اوس پرفارمنس خو تاسو ته خوند درکړی لږ لاسو پړکان لږ کوم تا آیډیا به ولګي چې تاسو پرفارمنس خوند درکړی او کنه کړدر دا موږ ملمانه ډېر لري لري تاسو پر راغلی چې تاسو لږ کو انټرټین کی دا ایونت لګ نور هم شلې کی تاسو سره لګ مزیدار سی هو تاسو پته لګی چې نن تاسو بور یو یا چې بل وجه دا ستړی دی وای خلک یو الله سره لاسونو چرځا کې بیا کو به تاسو ریلیکس زور سره زم چې یو داس شخصیت راو غواړو چې په لاس باندې سه ایوارډز ورکو او دا بچو کی مهمانه خصوصي زوګ تمون سره ډیر محترم د یونیسا گروپ اپ انډستری ساکب اسماعیل صاحب را سره ناشته لاسونو پړکا ورته ورکې جی چې دا په لاس باندې ایوارډ تقسیم شي سر پلیز تاسو سټیج ته راځئ ډیر ځات مننه کو ساکب صاحب ساده راته یو سو خبرې ډیر ضروری وي تاسو جی ډیر مننه ډاکټر حمزه صاحب افسر افغان صاحب بختیار خټک صاحب او دا پوره ټیم چې داسې یو غونډ تاسو را غونډه کړي داسې ستوري مونږ غونډ کړي دي دا ستوري د ستاروف د تعریف محتاج نه دي خدا دوی پر شاباشه دي او د نور خلکو ته خدا نه دا چې دوی خپل وخت دې قیمتي کړي وي او خپل نوم په تاریخ قلم کړي وي نو ډیر مننه ډیر شکریا داسې ایونت ارګنایز کول لپاره ډیر شکریا تاسو د سپورټ او د مرستې هم ډیره زیاته مننه یو ډیر تکړه ځوان دی کاروباري هڅې کوي ستړې کوي عاقب اسماعیل صاحب ته خواسته چې راشي خپل ایوارډ د ساکب اسماعیل صاحب د لاسه والی عاقب اسماعیل چې چرته هم وی را دي شي جی عاقب صاحب زموږ سره موجود نه رهنو ډیر محترم تاسو راشي جی ډیر محترم ډاکټر شفاعت صاحب کو زمونږ سره وی نورادی شو خپل ایوارډ دی واخلي لاسونو پړکا ورګی جی زمونږ سره ټیسټ کرکټر او د شاین شاه فریدی رور چاچې د پاکستان د ټیم نمائندګي هم کړې ده او ډېر به صبر دې دې ایوارډ ته ډېر محترم ریاض افریدی صاحب ته خواسته چرشی او د ساکب صاحب د لاس خپل ایوارډ والی یس سیب یو دوه خبره وکړئ پلیز بسم الله الرحمن الرحیم ثانک یو حمزه چې تاسو زړه دلته راوختم حمزه بھائی لاسٹ ایئر ہم آتے ہوئے خو کرکٹ مصروفیات زنو مراغلے اور ڈیر کھلے ایونٹ تھے اور دادا منگ پر ڈیر فخر خبر ادا ٹول پختونخوا کی سمرا سٹارز دی اگر اغواڑی اگر دا اپریشیٹ کی تھینک یو سو مچ تھینک یو سو مچ سر یو جہان منن نظر اتا یو ڈیر تکڑا سیاست مدار چیز پخپل دا غد سپیچ ڈیر زیاد فینم زما ڈیر زیاد خوخی گی اسو کی دیشی یار افسر خو نه یاد اوی نه یار افسر دا خبر نه ختنګ شو مکنه بس ته کنه کمی پور بر هغه فینم ز ډیر محترم د پاکستان مسلم لیگ نون سره تعلق ته هم د دې حلقه ایم پی اے دے اختیار ولی صاحب ته خواسته چې راکی او خپل واره د لاسونو پړکا تھینک یو سو مچ سر ستاسو درا تک ستاسو د ټیم زمونږ سره یو ډیر تکړه ټولنیز فعال دی سوشل اکټیویست دی سوابي سره تعلق دی ماجد باچا چې چرته هم وی اغه درا شو خپل ایوارډ دی د ساکب صاحب د لاس والی ماجد باچا پلیز سټیج پر تاسو تشریف راوړئ دا سوشل اکټیویست دا راسي وی چې اکثر پټ وی کنه لاسونو پړکا ورته ورکې جی بل د پولیس ډپارټمنټ نه ټریفک پولیس نه څوک چې ډیر زیات تکړه په خپل سوشل اکټیویست هم دی او ډیر زیات په سوشل میډیا باندې دغه د کار ډیر زیات ستاینه کوي موږ ته ډیر ملګرو میسیجز کال وکړ چې دې سړی ته بدادل خامخای وارد ورکوي نو ډیر محترم اس آی
آصف رضا صاحب ته خواست چې راشي خپل ایوارډ ثاقب صاحب دلاسه والی لاسونه پړکا ورکړي جی څوک چې د ایجوکیشن د لارې د تعلیم د لارې د پښتون ولس خدمت کوي تحسین اف ای اس کو زموږ سره وی نو راځي شي خپل ایوارډ دی وصول کی تحسین صاحب زموږ په خیال تل نو عمران صاحب دا غوی په نمائندګۍ باندې تاسو ډیر زیات مننه تھینک یو سو مچ فار یور سپورټ او د مرسته ډیر زیات مننه موکو دلته ودرې غوي چې ورزه ورزره دغه پیر مریدی ته هم کا خودمره د ګورې د مریدان مخ کې نزي نو بیا هم فخری پختونخوا ایوارډ شو 2021 کشماله را سره دا پیر راغله مونږ وی ګورو هر پته بچال کو سځه کې خو زمونږه رنگ چې کوم دینو رنگ راوړي او باوانه بو شي دی حمزه تا به هر حال سندره لبا سوکرا غوړو کستا سوخه خوي بالکل جی سندره لخوا سوکرا غوړو خو غینه پهل غوړم چې فل حل خو فرست ټایم زما دا چې نو خار تر غلی ما جی نو دا سه پروگرام چې کوم کیږي هغه د پر غزړې رضا اول خوشاله شم بیا چې زمونږه سندره غاړي چې کوم دیغه کې فیمیلز کمی دړي رضا تاسو وایې دی بار کې بالکل دی ټیک خبر وکړه زمنګا پسیما باندې اسی هم پیغلی چې دی پډیرو سلسلو کې رستو پاتې دي ونریبل کمیونټی د مارجنلایزډ دی ډډې ته پاتې شوی دي په کار د چې د ژوند پسغل کې د سړو سره سره پیغلی هم مخې تراشي او دیزل کې چې کم دی کې پی کې کې اسی مو گزشته یو دوه درې سلور کال ځم په خل کېږي جی چې مونږ ته موقع ملوي چې نه کوته کا هوستنګ د پاره دی کا انکرینګ د پاره دی اکټینګ د پاره دی نو یو کلی مونږ ته لارم ملويږي او خلک هم سپورټ راکوي هم داسې دی چې تاسو ټول ډیر ډیر مننه تاسو راغلي شرکت مو کوم ډیر ډیر زړه تاسو مونږ ته ټایم هم راکوي خوشاله را تاسو یې اوس په مونږ بلنه ورکو مونږ به بلنه ورکو خو دې کې پی کې او گذشته روز او ماوي کې داسې پښتو شو روکړه چې په اپر فلور ختم د مم ماکلات می سورج ته بچاو کړو چې دا بل ډرای شي کراچۍ کې درې مې پیړې پښتانه اوس داسې پښتو وي به هر حال ډیر مننه دې کوما روک دے شم خیر دے ما پہ روک ایمان را وڑے دے امن یو مسلک دے ما پہ کلک ایمان را وڑے دے او دلته دغه خلکو زکه توره نه غکړی دے دلته یو جنای په یو حلق ایمان را وڑے دے ستاسو دلاسونو پړقا کې مهنور را غوړم دلاسونو ډیر پړقا پکار دی مهنور